اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم پی ٹی وی نیشنل پې خبر د ششینا نیغه پنیغه حیا للفلاح په پروګرام کې تمام او عزت مند او قدر مندو ناظرینو او کتونکو ته د زړه کومه نه هرکلی وایم امید ده ترې کائنات جلوالا د لوی ذات نا چې ټول و د صحت په جامه باندې روغ او رمټ پې نن ننې زمونږ موضوع د سورته ال عمران فضیلت او په سورته ال عمران کې کوم پیغام زمونږ د لپاره پروت په هغه باندې به نن مونږه خبره اتره کوو قران عظیم شان هغه خوخلي خستخولي کتاب دی او الله رب العزت جل وعلا محبوب مدنی جانان فرمایي چې تاسو د قران عظیم شان تلاوت کوئ زکه چې د قران عظیم شان با په ورځ د قیامت باندې د با شفاعت کوي او په ورځ د قیامت باندې د بخشش او د نجات یو ذریعہ ګرځيږي قران عظیم الشان هغه عظیم او هغه مقدس کتاب دی چې الله رب العزت جل وعلا د پوره انسانيت د پاره او د پوره کائنات د پاره یو عاداسي عظیم او خپل مجموعات د هر یو مشکل د هر یو پریشانه حل الله په قران عظیم الشان کې خینه سورته ال عمران د قران عظیم الشان دریم نمبر سورته او دته سورته ال عمران ویل شي امران د ریپ شریعت السلام السلام او د اسلام په تاریخ کې د ری عمران تیر شبی دی یو د حضرت هارون علیه الصلاۃ والسلام او د حضرت یحیی علیه الصلاۃ والسلام د اوی والد محترم ته عمران ویل شي یو د حضرت بی بی مریم علیهم الصلاۃ والسلام د هغه والد صاحب ته هم عمران ویل شي او یو حضرت ابو طالب د خپل نوم عمران وو په دغه سورته سورته ال عمران کې چې دا په 200 آیتونو باندې مشتمل ده او په 350 او 250 په الفاظو باندې او 3000 او 250 په الفاظو باندې دا مشتمل دی او دغه په 15000 او درې سوا او دریشپیت په حروف باندې دا مشتمل دي په سورته ال عمران په اړه کې رسول الله صلی الله علیه دا و سلم مبارک فرمی چې تاسو د زهرینو تلاوت کوئ ځکه چې د زهرین دواره رڼا ده او په پولیسرات په پول, پول باندې د انسان د پاره د تیرېدو یو پروانه جاری کیږي اغا زهرین نه مراد سورته ال عمران او سورته بقره ده رسول الله صلی الله علیه و الیহি و سلم مبارک می فرمایي چې سورته ال عمران په کوم کور کې کی ویلې کیږي نو هغه کور با د برکت نه خالی بھی. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې د جمعې مبارک په ورځ باندې د سورته ال عمران تلاوت کول د انسان ژوند ته او د انسان جون ته د خوشالۍ راولي رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې په قران عظیم شان کې یو سورته دسی هم موجود دي چې هغه په اورز د قیامت باندې انسان د پاره د لرناي او زرګرځي او انسان په سیب ګرځي او هغه با جنت ته درڅول او د مشکلاتونو د بچکول کوشش کوي او پیغمبر صلی الله و سلام فرمایي چې هغه سوره تی علی عمران زوهرین ینه سوره تی بقره او سوره تی علی عمران دی سوره تی علی عمران هغه عظیم او خپله خسته صورت ته چې الله رب ال عزت جل جلاله پدی کوم د انسان د پاره د الحمدلله تر ونا سپورې تمام آیات بیینات کې پیغامات موجود دي خو په مختلف شکلونو مختلف ډول کې موجود دي سوره تی علی عمران کومګه موجود او ګورو او د دې خلاصې تو ګورو د دې مرکزی خیال تو ګورو او سوره تی علی عمران د 200 آیاتونو مونګه یو نچوڑ رو واسو نو اولنې چې کوم لوی پیغام پکې پروت ته نو الله تبارک وتعالى جل وعلا فرمایي بنديگانو ته چې انسان د تحفظ د پاره او د بقاره پاره او د انسانيت د حفاظت د پاره او د ټولي دنیا او د هر کائنات او د هر زیروح د پاره کوم یو لارو حکم یو دستورو حکم یو آئين او کومه راهنمایي حکم د انسان لار خودن کې یوه لار موجود ده یو فکر موجود دی یو سوچ موجود دی نو اغه فکر د اغه سوچ د اسلام دی د هغې نوم دین دی زکه چې پدې کې دا سه اساسی عقایدی او دا سه بنیادی عقایدی او دا سه بنیادی نظریات دي جهرات زمانی په نشیب وفراز باندې او د زلزلو د طوفانونو په وجو باندې او د زمانی د بدلی دو په وجو باندې هغه بدلی کی نو عبدل آباد وی هغه کې هیڅ کسمه کمنه راځي سولسنیم سواکاله وړاندې چې کوم قران سولسنیم سواکاله وړاندې چې کوم اسلام سولسنیم سواکاله وړاندې چې کوم اصول او کوم قواعد او کوم ضوابط د زندګۍ د पारा هغه د رسول الله صلی الله علیه و سلم په ذریه باندې دي قوم ته دی امت ته اړول شي دي نن هم اغه اساسي اغه بنیادی عقاید موجود دي او هم اکر کې موجود دي جسرنګه 14.500 یني 4500 سم سوال اوړاندي نازل شي ودي د دې د وجه نه یو اساسي او بنیادی ککم یو د انسان د نظریو د انسان د بقاره پاره کم یو سيز موجود دي دی اغه دین اسلام د دی دې نه علاوه بل یو د سلار نشته په دنیا کې جها د انسانيت د بقاره پاره سوچو کی سو دویم نمبر کوم غره دی پیغام تو ګور در عظیم پیغام پکې اوغه دی, دی د انسانيت کم اتحاد د حکم جگانه کوي کم, کم یوواله دي نوغه صورت علي عمران کې پډیر وضاحت سرا او پډیر دلالو سره مدلل انداز کې بیان شوي دي او انسان چې هر خلا د ذات نه د پات نه د قبيله نه د اونچ نه د نیچ نه د نسل نه د نسب نه د قوم نه د لویواله نه وړوکواله نه اخوه د دې تولو قیوداتن روزي د دغه تولو چې کوم مونګه په دې کوم کړو کې او په کوم اټکړو کې مونګه بنيو چې کله مونږه مخته قبيله په فخر باندې دريږي او کله مونږه تقام دريږي کله نسل کله نسب کله زمونږ فاميلي کله زمونږه اقتدار او کله زمونږه مالداري او کله زمونږه طاقت او قوت چاګټل فنا د زمونږ مخته دريږي چې کله د دې نه انسان روزي نو دغه د انسان د محبت پرشتہ کې انسان ته جوړښت ورکړي د محبت پرشتہ کې انسان بیا ګندیو تړی نو دغه پیغام سورته ال عمران پټر خستخولی انداز باندې ورکړي چې انسان ته انسانیت خوده لدی ادمیت خوده لدی او انساني د الله رب العزت جل وعلا د 23 د لاندې دراجه مکول په سورته ال عمران کې پیغامات ورکړي د کوشش شوی دی الله رب العزت جل وعلا محبوب علی صلوات و سلام می فرمای چې سورته ال عمران کې الله رب العزت جل لکه انسانیت د پارا یو خستخ کولی واضح اصول وځه کړی دي د غرنګي د جنگي بدر او د جنگي اوه چکم ما مراکیش وی وی د اسلام ابتدایي مراکيه وی نو د هغوم ذکر سراسرا اصول چ کم دی پدغه واخیاغه الله رب العزت پدی کی بیان کړی دی محبوب علی صلاتو و سلام فرمایي چې اسلام هغه محافظ محبت والو د محافظ دین دی چې دا په دورانې جنگ کې هم دمره سخت‌ترین اصول وځه کوي چې دا نور په یو مذهب کې منشته اعلی کر رسول الله صلی الله علیه وسلم د سوره علی عمران په دغه خلاصې کې فرمایي چې کله رسول الله صلی الله علیه و سلم هغه مبارک په چې کله تل دغه نه اصول هغه وځیوي دی چې رسول الله بارک په با فرمایي چې تاسو به دښمن زنانو ته د غي بوداګانو ته او د هغې چې کوم ا سرویدیو کومداغي وبدي او کومداغي فصلونه دي کومداغي کورونه دي غيتابه نقصان نرساوي نو دا اجمالي سوچ کوم دي مونترقران دي سورتي ال عمران راکړ دي په سورتي ال عمران کې چې څنګه په سورتي بقره کې د حضرت ادم عليه السلام تخلیک بیان شوی د غرنګي د حضرت عيسى عليه السلام تخلیک ها الله رب العزت په سورتي ال عمران کې کړه دي د دې دوه انبي کرام حضرت ادم عليه السلام او حضرت عيسى عليه السلام ذکر په قران کې د تخلیک شوی دي وجه صد وجه دادا ګرانو دا تون کو ناظرین هو چې حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام پیدایش او د حضرت عیسی علیه الصلاۃ والسلام تخلیک دادا الله د قدرتونو یو عظیم قدرتونه دی یو ډېر لوې شاهکار دی الله ربو عزت قادر مطلق ذات دی سچ الله هو ری اغس کول شي الله ربو عزت بغیر د مور او د پلار نه حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام تخلیک فرمایله دی د حضرتي بيبي حوا تخليق د ادم عليه صلوات و سلام دغه سي پخته نه الله تخليق فرمایله دي د حضرت عيسى عليه صلوات و سلام تخليق او پیدائش الله بغیر د پلار نه کړې دي د الله قادر مطلق ذاتي اغا كن فيكون ذاتي اغا کولې شي خو د الله عبد العيسد جل و علا قانوني قدرت او قانوني فطرت د په عادت باندې جاری دي جل تبارك و تعالی جل و علا پيو سبب او پيو وسيله او پيو زریه باندې هر یو کار الله رب العزت جل والا سره ترصي نو د غرنګ په دې کې د الله تبارک وتعالى د حضرت عيسى عليه السلام تخليق او همشي وېدل په دې کې یو اهم موضوع چې هغه زمونږ په وړاندې راغلی ده او ډېر احمد وغدا ده جل تبارک وتعالى جل والا د قران د سورت علي عمران د اياتورو په ذريعه باندې د عجلتنا د تيزين او د بي صبرنا او د غفلت نو د سستينا منه فرمای زکه چې د جنگي اوحد چکم معركه او اخير اخير کې آخی چکم اخيري حالات او چې د مسلمانانو د جنگ حالات د سو صحابه سو او د سو ملګرو پوجا او د هغي د اغه د غفلت او یاداس الفاظ چې هغه د بې د بېنی داغي د دا دغه دا اجتهادي غلطي د وجینا هغه د جنگ نقشه نقشه چکم دی د فتح په هغه په شکس کې بدله شي او ډیر جانی او مالی نقصان صاحب کرام ته د اوهد په ماریکه کې چکم دی هغه رسیدلی وو نو دغه وجنه الله تبارک تعالی په دې قران عظیم شان په سورته ال عمران کې د سستی نه او د غفلت نه د بچ کې دو حکم فرمایو فرمی د هلاکت ته سستی هلاکت ته غفلت د هلاکت ته انسان د هلاکت ترسي نظم د ژوند په هر اڑخ کې او په هر موړ کې او په هر ځای کې د سستی او د غفلت د قابل برداشت نه دي او د دې د وجنه د قرآن حکم دی او چې د قرآن حکم دی او رسول الله صلی الله علیه و الی وسلم حکم دی نو باید چې بیا موږ په دې باندې عمل کوو ډیر زیات کوشش وکړو رسول الله صلی الله علیه و الی وسلم باندې کم سورته ال عمران چې کوم خلاصه زموږ شروع دا نو پدې کې د پوره انسانيت د لپاره الله رب العزت جل وعلا حکم فرومې تاسو غور کوئ فکر کوئ کا په کائناتو کې تا سو په دنیا کې غوور فکر کوې دا الله په تخلیک کې غوور فکر کوی او د هغې نه د الله ربو العز جل والا قدرتونه او د قدرتونو سره سره په دې کائناتو کې کی الله ربو العز د انسان د لپاره فواید خې دي الله تبارک و تعالی دا ټول کائنات د انسان د لپاره پیدا کړې دي کته تاسو وګورئ سمندرونه انسان تهنا استفاده کوي کده غرنګي زنګلات انسان ته استفاده کوي دغره نور سپګمای یعنی سمره د الله ربولت مخلوق دي نو دا د انسان د فائدې لپاره انسان ته استفاده خوري نو الله ربولت حکم فرمای چې خلکا پارام بنه کینی خپوه پخپابه اند نه چوي تاسو حرکت کوي برکت به پکې الله چي मेहनत به کوي کوشش به کوي تاسو به تدبر کوي غور به کوي فکر به کوي او تاسو به د خپلې فائدې لپاره د دنیا د انسان د پاره د دنیا د دا. انسان د لپاره لوی خزانه دا عظیم خزانه دا په کاردارچ انسان د دینه خپل فایده و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي سوره ال عمران ته سوره کنزم ویل شي د دې د وجنا چې دا یو ډیر لوی خزانه دا دغه خزانه دا د انسان لپاره د ژوند کی د جن د تیرولو خستخ کوله طریقې الله په سوره ال عمران کې د انسان لپاره خو دې د وجنا ورته سوره کنزم ویل شي دا د غران کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چپه دې صورت کې په با مسلمانانو باندې چې کوم انعامات ته حکم احسانات ته حکم پرځونې د الله دی هغه په دې کې ذکر دی او دا ورته بیا فرمایلي دی چې الله د احساناتو د الله د پرځونود د الله د کرم نوازيانو د الله رب العزت جل والا کمتابن احسانات تي کوم نعمتونه ده د نعمتونه فراوانی ده نو د دې شکر ادا کړئ وگرنہ الله رب جل والا فرمای ولئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذاب دشدید الله رب جل جلا والا فرمای ته تاسو دم په نعمتونو باندې او زما په احساناتو باندې شکر و باسي وگرنه ان عذاب لشدید زما عذاب یا دردناک دي په دسترخوان و در تبيہ بشمیره پراتی خو خواغه ب بیا جب له وړې نشي بیا په مال کا خوړې نشي دا دونه الله تبارک وتعالى جل والا کریم مهربان رب دې په انسان باندې خو په هغه صورت کې چې انسان هم الله رب العزت طرف نا چکم انعامات دي دغه شکریا ده کینو خصوصیت توګه باندې په دې صورت کې ډیر زیات زور راوړی دی په دې خبرو باندې چې په مسلمان باندې خصوصیتور باندې کوم نعمتونه دي کوم احسانات تو کوم پرځونی دي دغه شکریا ده کې په الفاظو کې شکریا ده کې او په قول باندې ادا کې او په فعل باندې ادا کې یعنی الله رب العزت تاسو لپاره کوم انعام درکړی دی, دی کار دولت په صورت کې دی نو پاري سرا د غريب او خلکو د کمزور او خلکو د دين اسلام او دغه خلک چې کم ضرورتوند دي دغه اورباندی مدد او تعاون کوي ک الله درلا اقتدار درکړې دي د خپل ماته ته تو خلکو هغه خیال اوساتې دا وستا شکرياوي تعالی تبارک وتعالى جل وعلا ډیر زیات اولاد درکړې دي نو اگر د الله تبارک وتعالى پر راځه د پاره او د دین اسلام د پاره هغه کی تاسو صدقه وباسي چې وکړه وقف کړي د الله رب ال عزت رضا لپاره نو تاسو زکات ته او تاسو هغه شکريا ده تاسو د هغه کارونو چکم کارونتا سوخه وي سورته ال عمران اغه عظیم صورت ته چا د انسان د ژوندې د تېرولو لپاره الله تبارک و تعالی جل و علا حقيکې ډېر بیانټ کړی دی او خصوصیت وګ باندې عالمی ارواح کې الله انبيار را جمع کړل او د پیغمبر اسلام صلی الله علیه و سلم د نصرت او د تایید لپاره د اغه وینا وعده واغ استادی د لپاره چې اخیری پیغمبر اخر الزمان پیغمبر امام الانبیا احمد مصطفی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات اقدس موجود دي چې زمونږه د زندګۍ د پاره یو ډیر لوی او اسوه حسنه د غي زندګۍ کې موجود ده باید زمونږه خپل زندگی د قران او د حدیث پر روشنايي کې د تیرو لو کوشش وکړو د غي د پاره ومونګه د غرنګي د دین اسلام خسته خسته کولې پروګرامونه ګورو د قینا به استفادہ کوو تر بل پروګرامه پوری خپل قربا مفتیهتی کولا تا اجازه ورکې د لوی الله فمان السلام علیکم ورحمت الله